زنا دومره لوی گناه ده. امام زهبی رحمت الله علیه په کتاب الکبایر کې لیکلی دی، څوک چې د واده شوی ښځې سره زنا وکړي د دې امت نیم عذاب به په دې ښځې او په دې سړي باندې وي. یعنی د ټول امت پوره عذاب به راجمع کړی شي، نیم عذاب به په دې ښځې او په دې سړي باندې وي. کله چې د قیامت ورځ شي، که میړه په دې خپله ښځه باندې خبر نه وي، نو الله جل شانهو به دې میړه ته بیا اجر ورکړي. او که پوهیږي ځان یې چپ ساتلی و، خوله بنده کړې وه، نو الله جل شانهو به بیا په دې سړي باندې په دې میړه باندې به ورته د جنت بوی حرام کړي. ځکه الله جل شانهو د جنت په دروازه باندې لیکلي دي، ای د جنت دروازې، ته په دوس باندې حرام ای، او دوس هغه څوک دی چې ښه ورته پته ای چې ښځه یې غلط کار کوي، فحش کار کوي، او دا غلی ناست وي، ځان یې چپ نیولی وي، غیرت نه کوي په خپله ښځه باندې، په دغسې سړي باندې به بیا د جنت بوی هم حرام وي. عزیزانو وروڼو، څوک چې په پردۍ ښځه باندې د شهوت د وجې نه لاس کیږدي، د قیامت په ورځ باندې به یې لاسونه غاړې ته تړل شوي، او که څوک یې ښکل کړي شونډې به یې په اور باندې وداغل شي، او که زنا ورسره وکړي نو هر اندام به ګواهي کوي. الله جل شانهو به زناکارو ته په غضب باندې وګوري، د مخ غوښې به یې توی شي، زناکار به منکر شي، یا الله ما څه نه دي کړي، نو ژبه به یې ګواهي ورکوي چې یا الله دې بنده په ما باندې غلطې خبرې کړي دي، او دغه شانتې لاسونه به یې ګواهي ورکوي، یا الله دې بنده په ما باندې حرام اخیستل او حرام نیول کړي دي، سترګې به ګواهي ورکوي، یا الله ما حرام ته وکتل، او دغه شانتې پخې به یې ګواهي ورکوي، یا الله زه حرام و طرف ته بوتلم، شرمگاه به گواهی ورکی، یا الله پما بنی زنا وکړه. الله جل شانهو فرمای الیوم نختم علی افواههم وتکلمون ایدیهم وتشهد ارجلهم بما كانوا یکسبون. په دغه ورځ باندې مونږ به په خلو باندې مهرونه ولګو، هر اندام، هر عضو، هر یو ځای به په خپله باندې گواهی ورکی چې ما فلان کې فلان کې کار کړی دی. یوه ملائکه به ووایي یا الله ما واورېدل، بله ملائکه به ووایي یا الله ما ولیکل، او الله جل شانهو به ووایي ما هر څه ولیدل، پرده مې ستاسو وکړه، ستاسو دواړو باندې ما په دنیا کې پرده واچوله. بیا به الله جل شانهو فرشتو ته ووایي اے ملائکو وینیسئ، او زما عذاب ورباندې وسکئ، زما قهر په هغو خلکو باندې ډیر زیات دی څوک چې زما نه حیا نه کوي. الله یا الله د ځمکې په سر باندې او د ځمکې نه لاندې، او د قیامت په ورځ باندې زموږ پرده وکړه. عزیزانو، قدرمندو مسلمانانو وروڼو، زنا دومره لوی جرم دی چې الله جل شانهو به تاسو ته په هغه سخته ورځ باندې بیا به غصۍ، بیا به په قهري د ډېر قهر د لاسه، او بیا د زناکار د مخ نه غونډې غوښې توی شي. قدرمندو مسلمانانو وروڼو، هیڅکله زنا طرف ته منیز دیږي گئی. الله جل شانهو په قرآن عظیم الشان کې فرمای ولا تقربوا الزنا، زنا کول خو لری خبره ده، زنا طرف ته منیز دیږي گئی دومره لوی گناه ده چې د الله او د الله د رسول سره، د هغه سره بایکاټ کول دي، د هغه نه اعراض کول دي، د الله او د الله د رسول او د قرآن نه مخ اړول دي. قدرمندو مسلمانانو وروڼو، دومره عجیب او خسته وخت دی، خسته مهلت دی، د توبې مهلت دی. که چا څومره ګناهونه کړي، یو الله ته په سجده شه، یو اوښ ورته توی که، یا الله تیر شوي ګناهونه مې اوبخه، الله جل شانهو غفور رحیم دی، ټول ګناهونه به دې معاف کړي. آینده دپاره په زړه کې قصد وکړه، اراده وکړه چې یا الله بیا دپاره به زه زنا نه کوم، بیا د پاره به زه ستا نافرمانی نه کوم، ستا د رسول نافرمانی به نه کوم. الله جل شانهو به تا معاف کړي. قدرمندو مسلمانانو وروڼو، دا د توبې وخت دی،
والله العظيم كچرتا تاسو اس توبه نه باستلا کې دې شي تاسو په دې عمل کې خپل خالق حقيقي د روح وس پاري کې دې شي سترګې پټې کې د خوب د پاره بیا دې سترګې کولاوي نشي بیا چې د قیامت په سخت ورځ باندې الله جل شانه ته سترګې کولاوي خالق حقيقي د سترګې کولاوي بیا به حالت څه جواب ورکې حال دا بیا ته باندې هر اندام گواهی ورکې بے بحال دا طرف تس جواب ورکے تو بحال دا پیغمبر علیہ السلام دا امتی پشمار کی چنگ رازی پیغمبر علیہ السلام با بحوز کوثر سر ولاڑی خلق تب اوبو ورکی خپل امتیان تب اوبو ورکی چکل تور نزدی شی تا تا چنگ اوبو در کئی بمنس کے بم فرشتی حائل شی پیغمبر علیہ السلام هغه به وایي امتي امتي زما امتي دی رانږدې کوي ما ته چې زه اوبه ورکم فرشتې به ورته ووایي چې یا رسول الله نه نه هېڅکله اوبه ورته مه ورکوه ته خو خبر نه یې د کوم کوم کارونه کړي دي ستا نه اعراض کړی و د الله د کتاب نه اعراض کړی و ستا نه فرماني کړې وه بیا به هلته ته په خسرن او په تاوان کوي عزیزانو قدرمند